ورکی د لکه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه اوه هغه دا غوډیر پټ پټ یار ما شاء الله لقد اردت ان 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 وقد قلت بخير علي يار ميدوب حرورا سنگ خير ورا طبيعت خدي سبا خرو يار سبا خرو جي مور دو دلتا لا پوشه کن رو را سنگ خي آو دا خير تازو خي سرا باني خوري لغن دا چار زدوالي رو خود خود رازا رازا من خرچه پتا درازه بالکل درازه زور غره ماما جان سره بخیر بخیر کو السلام علیکم دلته نه کیو حال تا کټ کې بچینو کټ کې څنګه بده نه او کنه شاغه خود زنه او لپاره دی دا خبر اند ګره صحیح وکړه سره واه سچي کلام ور شمان تورې جامې ګرټ سیسوي ما شاء الله ماجد بھائی سے بیٹھے سر موسم ہوتا ہے کہ ہاں اور ہاں اور مدنا کی یار جام دے مرغو تو جو بھائی سارا کم کتان کری ہاں تو بھائی مثال پتہ ول لو مکی کی بتانا سوے شر او ہرے او ہرے صحیح دا نا یہ مون بھگی ولا گا میں مون بھگی نہ او کا سر کرا داری دورے ابره ده کار کوته کندر ضروري ماما ته بوله ما سره وډه مالي ډایرکټ ټیسټ دی هاوی سچي کلام شمان تورې جامې وا وندا خانو شهر صدواري چول مو پړل د خیر سره او خپل سفر جاری ساتو زمونږان ها تر ته زم ما مون سره اوسه مولا دی وای راز پسند اوسه کو اخري د مراد دروازه را پاره لک شاپینګ کو س سینډل سکوټنو وغیرہ وغیرہ او دا نه مخکې مخکې مون دی کی چې کوم دي چار سدوال یو پړلې ډیر مزه وکړه دا سدوال چاول دي او چې کوم دي او خدای دالې ما چشمو شاته نه ګاډي ته وړه نو ته خندا کې ورمنډه کمی دې نو چار سات وای چاول مو خورل ډیر مزه وکړه ډیر هستو خو هغه بابا جی وای ته نه سي بابا جی کم چاول په هي چار سات وای نو هغه ډیر مزداري اصل کې د چې کم چاول یادی هغه د دین یو مخ کې یو سټاپ او هغه کې با یو مشر بابا جی چې کم دین هغه چاول جوړول چار سات وای ډیر لا جواب مو شوکت یو پیر مخ کې هغه ټرای کړو نو هغه چې هغه ډیر مزیدار دی خو دا هغه په فن باندې مناسب لګون د ساکنه وکړه لا بل سفر جاری ساتو جو مردان تا مراد گل سے شاپنگ کئی اور شوکت گل ہوئی سے پیسا رکھ لو بس اب تر سر شیئر کو تر سر ویڈیو کی خیو چرتا زیما سر اوسر دا یونیک
مال دا خپل پکا نه وای چې ما ورته پیدا تاسو لګلې و دا تصویر لیدلې په ټیک ټاک کې او لیونی کړو دې پوزي لرا وستو ډیر مزیدار دی ډیر خپل اوس موږ درو کسانو په دې باندې اچا دا د دوی نه مزیدار دی مړه لایک ورک بس صحیح دی دا نه کا نه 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 اچھا دا تصویر لیکل خپل را پیرا کوي بس دا شوکت دی د تصویر لیکل دی دې کو شوکار پوشا او کنه دا زکه خو موږ نه دوه تاوه برباد واچو دي انا شمه نو کول هغه غره لامه تاو مړ کړیو دغه واده تاس کا نو به ته جی به ته ګور دو ته بخ پوکړه او ګور دونا دونا دارو مدار دی کی او بس کدا چیز دن کاله کا بدی باندې ها نه کا قیمت پیسې ماشاءاللہ آخر کار چکم نے مراد گل سے ہنڈل خوف سلو او ډیر سر خوږی وته اوس مې له غواړي چې یو مې دوه تم ولې خو نه د واده زلمه خیر دې ګزاره به وکړو ماجی دوستا څنګه تر کول یارا الله دې پکې خیر واچي لا خبره شکر لا خبره شکر اوس هم دې کړو موږ دا وایو مې خکنه نه پینل شو خبره ده خیر سلام او مراد ګل هم کوم دینه دا پیزان خو وخت الله دې وکړي دا اوس کوم نه په باندې په خیر دې دا په خیر دې دا نو پیزا هو شو له خیره او چې نور صحیح هغه کو تاسو ته خیو درته دې ما مبارک شه یار ډیر مننه مبارک شه مراد ګله ډیر مننه مننه ډیر غټ مصیبت نه خدای پاک لاس سرپرایز شوکت خان دې شوکت ها شوکت خان اکرام اللہ بھائی ڈیرا مہربانی او عزت مند سے خوشحال ہو سے نور بام کسان تالا راول خیر سارا بولے مناسب کار دیو کو اور دکان دے راش کلے پیزار دے تر لا سکے چرد جیما سر اسے کرد کاٹ لنگ دو بازار ناستا
ستړی شوې دې ماما او دا شاپینګ لګ ډیر وکړو ها دې یو مکمل ډکه ده مراد لري له نن لګړو بیگ یا دا بازار نه راغستل خو یا رب دل به ورځ بل نه چولې کنه وګمم دړې سماجی پيو ما یو ژوند دی نه وګمم پیند دړې و ځنی چولې خدا ګتش ګرځې دل نه دی او دا توبه دا پورا سر وګړي دا کوم نه سیوار وې اوس روټه خرو بای کاټلنګ کاټلنګ کیو عثماني هوټل کې ناشته روټه خرو او داولا پنځه باندې چرته کې کاډ آباد بلریو کې موږ په خپل دواګانو کې یاد ساتي دا ویګو ان شاء الله بل ولاد کې راغې پورې الله پامه